Bismillahirrahmanirrahim. Zumung ustaz ustaz nurus pe Microsoft Excel ke dai au pe Microsoft Excel ke che dai formula function dai ha mah ke dai che pe formula function bani kar shuru ko bayad awal daw pe jun che formula se tawai function se tawai formula function ke se farq dai فرمول سے دا پارا استعمالی گی فنکشن سے دا پارا استعمالی گی پو فرمول کی کم شان ڈیر ضروری دی کم شان زیاد استفادہ کی گی فنکشن کی کم شان ضروری دی صحیح دا او داغی اگزامپلو بانے کارو کو خواہ اس رازم زاول تا ستا داغا تعریفونا پا مایکروسوفت ورڈ کلکم اغنا بعد بیا مخ کیزو اول بیت مونگ داو پی جنو چی فرمولا ستا وی صحیح دا فرمولا ایز اسٹیٹمنٹ ریٹن بائی دا یوزر ٹو بی کالکولیٹڈ اینڈ آل فارمولاز must start or begin with equal sign they pe english ki tarif the formula any formula is a statement written by the user to calculate or to be calculate And all formulas must start with equal sign. Statement se ta wai jumle ta ulki. Yani formula ibarat da jumle aw ya da mahasibatu se khadai. Che pa khpala zamung pasta judu. Yani formula che dai. Da mung khpala judu. Khpala mung judu. Da khpala zarurat mutabik. Yau zaki yau qisam formula judu ki bul zaki bul qisam formula. Sanga che zarurat a qasi formula judu. Sahi da? Yani formula che da. عبارت د جملې څخه ده او یا د محاسبو څخه ده چې مونږ یې په خپله جوړو یعنې زمونږ خپل په واسطه جوړیږي صحیح ده ښه فارمولا کیدای شي سخته اوسي یا اسانه اوسي صحیح ده نو بعض ځایونو کې چې محاسبه ډېره زیاته وي نو فارمولا هم حتماً باید سخته اوسي یعنې فارمولا غټه وي نو غټه شوه سخته ده بله خبره دا ده چې هر یو فارمولا چې مونږ کله شروع کوو په دې کې چې کوم شی ضروري او لازمي ده هغه ایکول یا مساوي علامه ده دې ته ویل کېږي ایکول ساین یا مساوي علامه دا ضروري ده فارموله بدون د ده هیڅ امکان نه لري او که ویم لیکي هغه غلطه ده هیڅ فارموله نه ده هغه یعنې فارموله کې اول سر کې مونږ سره ایز ایکول علامه ضروري او لازمي ده بله خبر دا چې په فارموله کې مونگ سلور ریاضی کی عملی سکو زیاد استعمالو چغه عبارت دا جمع ضرب تفریق او تقسیم دی دغه سلور ریاضی کی عملی چی دی مونگ زیاد سکو استعمالو پو فرمولا کی لکه څنګه زه تاسو ته دا په فرمول کې په اکسل کې پریکټیکل لایف اگزامپل باندې کار کوم تاسو ته زه راځم اکسل ته وګورئ تاسو زه تاسو سره یو چارټ جوړوم دا تاسو هسې اگزامپل غوندې یاد کړئ ځان سره مثلا امپلای نیم شو پوسټ سیلری دا مونږ سره یو ټیبل دی د کاریګر نوم وظیفه او د هغه تنخه مثلا ما ولیکه سلام هلته مو ولیکه چې قوت جان سلام اسلام دا کسان دي مونږ سره دا پکې مونږ سره انجینیر دی دا ډاکټر دی دا چې دی مونږ سره څه دی ټیچر دی د دې تنخواه مونږ سره 1000 روپۍ ده د 2000 روپۍ ده او د دې 3000 روپۍ ده اول اگزامپل زه تاسو ته په جمع باندې کوم صحیح دا د دغه کسانو د یو میاشتې تنخواه ده صحیح ده دا سه کارو شو چې دوی کسانو اته میاشتې هم پیسې نه وي اغستې نو څه کوو
غواړي چې د هر یو کس سره نه دی زر زر روپۍ نورې هم جمع شي. صحیح ده. نو راځو یا 1500 روپۍ ته څوک وایي چې د کسانو سره جمع کړه یا زر زر روپۍ، ځکه یا یو کس راغی تاسو ته ویل چې ستاسو د هر یو کس ته، یا مدیر راغی یا څوک راغی ویل چې یاره د هر یو استاذ تنخواه سره څه چلو کړه، 1500 روپۍ زما د جیب نه زیاتې جمع کړه ورکړه ورته. نو دا چې معلومه 100 روپۍ کېږي از اکول، ما درته ویل چې علامه از اکول چې دا حتمی لازمي او ضروري دا ول کې لیکو. بیا راځو ته چې یاره دا پیسې او جمع 1500 روپۍ، صحیح شوه 1500 روپۍ. انټر مې کلیک کړه، دغه فارمولا زه غواړم لاندې مرې شي همدغه شکل وشي، کنټرول ډی باندې کلیک کوم. نو ګوره دې سره مې 1500 روپۍ جمع کړې، دې سره مې جمع کړې، دې سره مې جمع کړې. دغه فارمولا وه چې په دې کې مونږ څه استعمال کړو، جمع مې استعمال کړه. تاسو لایف اگزامپل وکتو دلته راغلو ته مو ولیکه چې نیټ سیلری، صحیح شوه. دا د دوی سیلری آخري سیلری ده چې دغه پیسې دي دا مو ته ورکړي. یا همدغه شی زه څه کوم، کاپي کوم لاندې دلته پیسټ کوم. داسې فکر وکړئ چې بل زه تاسو ته ضرب کار کوم، دا د یو میاشت تنخواه ده، غواړي چې د دوو میاشتو تنخواه نه ده، 2 months salary. د دوو میاشتو تنخواه د دې استاذانو پیدا کړي چې دوو میاشتو څوک کېږي، یعنی مخکې میاشت کې تاسو خپل ټیچرانو ته تنخواه نه ورکړې، سیلری نه ده ورکړې، اوس غواړي چې د دواړو میاشتو معلوم کړي. از اکول را به شي، علامه مساوي علامه ولیکئ، سیلری واخله، ضرب یې کړه، د کیبورډ نه د ضرب علامه ولیکئ په دوو کې، او بیا ورته وایي انټر. نو ما ته ویل چې ورو د دې کس 1500 روپۍ تنخواه ته چې په دوو کې ضرب 100 روپۍ کېږي 2000 روپۍ. زه چې دا فارموله بیا لاندې لیکم، بیا لاندې لیکم، ډېر په دغه ځای باندې کلیک کوم، دا فارموله چې لاندې کش کوم نو د نورو ماته ښیي. و د دې وروره 4000 شو، د ده چې دی 6000 روپۍ تنخواه شو. دا د څه شي اگزامپل و؟ دا د ضرب او دا د جمع شو. بل ګورې دی منفي، همدغه ټیبل زه بیا اخلم، دلته مې کاپي کړو، رایټ کلیک مې کړو کاپي، او لاندې دلته راغلم دا مې پیسټ کړو، صحیح شو. دا چې ده د ټیچرانو تنخواه ده یا د کاریګرو تنخواه ده، دې کاریګرو نه دی اډوانس کې پیسې اخیستې دي. اډوانس کې معنی پیشکي، اډوانس ته وایي، پیشکي ته وایي، صحیح شوه. اوس مونږ معلومو چې د هر یو کس مونږ سره آخري 100 روپۍ پاتې کیږي. مثلا دې ټول کسانو مونږ نه 1500 روپۍ پیشکي اخیستې دي، 100 روپۍ اخیستې دي، 1500 روپۍ دې 1500 روپۍ اخیستې دي، یا مثلا دم 1500 د چي دې معنی مثلا 200 روپۍ اخیستې وي، دې چې دې 300 روپۍ اخیستې وي. اوس د هر یو کس نیټ سیلری چې د دې مونږ سره 100 روپۍ تنخواه پاتې کیږي دا معلومه. نو بیا به راځو اول از اکول چې فرض دی دا به لیکوئ، ورپسې به سیلری واخلئ، ورته وروره دی نه منفي کړه. څه درته منفي کړم؟ دغه اډوانس پیشکي پیسې چې اخیستل شوي دي. ګوره دې کې مونږ څه استعمال کړو؟ منفي. دا فورمول مونږ په خپله ولیکو، داسې یو مشخص کوډ نه دی چې دا د کمپیوټر په واسطه جوړ شوی، صحیح شوه. ګوره ذهني معلومیږي، یعنی فورمول ما تاسو ته ویلو چې څه ویل کېږي. فورمول ما ویل چې جمله ده یا محاسبات دي چې زمون خپل په واسطه جوړ شوي. ګوره دلته دا یو شی شو، هغلته بل شی شو، د ضرورت مطابق جوړیږي فورمول، صحیح شوه. دا فورمول ده، ګوره اوکې کلیک کړئ، او دې کونج نه داسې لاندې دا ونیسه، اوسې لاندې کش کړه، د هر یو کس نیټ یا آخري تنخواه مونږ ته ښیي. ورور وایي دی چې دی 100 روپۍ تنخواه او 1500 مخکې اخیستې وي، هغه چې منفي شي ته څو پاتې کېږي؟ 1500. د دې 2000 وي 200 مخکې اخیستې، 1300. د دې 300 د 300 مخکې اخیستې، 2200 پاتې شوې. پاتې شو بل اگزامپل تاسو زه کار کوم، هغه تقسیم دی. بیا زه راځم دغه ټیبل ما واغستو، کاپي مې کړو، او دلته مې رایټ کلیک کړو، پیسټ مې کړو تاسو لپاره، صحیح شو. اوس دا د دغه کاریګرو چې مونږ سره کوم کسان کار کوي یو میاشت تنخواه ده، صحیح شوه. نو د دوی مونږ سره نیمه میاشت کار وکړه، څومره؟ نیمه میاشت کار یې وکړه، 15 ورځې. زه اوس غواړم د دوی د 15 ورځې نیمه میاشتې پیسې معلوم کړم. نو دلته راغلم، بیا ولغه خپل فرض لیکو چې از اکول دغه سیلری به واخلئ، تقسیم
د چی شي اگزامپل کار کو مونږه د تقسیم اے د تقسیم اگزامپل کار کو دا به وخت تقسیم به کې پسو په دو باندې ځکه یو مش دیش ورځې دي نو چې 15 ورځې کار کړي نو سو نیم وخت کار کړي کنه یعنی په دو به تقسیم کې انټر کلک کړي دغه دی کونج نه سیلان دی اونې سیلان دی راوړې یا دا ټول د ځې سلیک کوم چې پوري تاسو غواړې او کنټرول ډی کلک کړي تاسو یې ورور وایې دوی د نیم میاشتې 500 روپۍ کېږي د دې 1000 روپۍ کېږي او د 1500 روپۍ کېږي دا مونږ سره اگزامپل د چی شي د فارمولې اگزامپل خدای دې کې چې څنګه سپوشي وسې په بل رازو فنکشن څه ته ویل کېږي او څه لپاره استعمالېږي وټ ایز فنکشنز وټ ایز فنکشن وٹ ایز چی شے فنکشنز دا بل ایک ذرا ہیڈنگ مور کو مرتا خا فنکشنز تو ول کی فنکشن ایز ا پیس آف کوڈ ڈیزائن اٹ ٹو کالکولیٹ specific value یو تعریف اور فنکشن از ا بلٹ ان کوڈ ٹو پرفارم ا specific ٹاسک یعنی سے مطلب فنکشن عبارت د مشخص و محاسبات و سخدی یا د بعض مشخص و ڈیزائن شوی کوڈونو سخدی سیدہ چی مشخص اعداد جمع کیوی یا د مشخص و حسابی عملی مقاصد پر استعمالی گی یعنی فنکشن چی دی فنکشن عبارت د مشخص و کوډونو څخه دی چې د کمپیوټر په واسطه جوړ شوی دی فنکشن عبارت د مشخصو کوډونو څخه دی چې د کمپیوټر په واسطه جوړ شوی او د مشخصو حسابي مقاصدو لپاره استعمالیږي صحیح شوه فنکشن او فرمول کې فرق دا و چې فرمول کې مونږ خپل هر څه چې زموږ ضرورت جوړوله مګم دی کې مونږ فنکشن تیار جوړ شوی دی خپل یو مشخصه وظیفه لري هماغه اجرا کوي بل کار د پرې مونږ نشو استعمالولی او دا چې دی د کمپیوټر په واسطه جوړ شوي کوډونه دي او هغه کې مونږ خپل هر څه چې زموږ ضرورت هغه کار هم کول دا چی دی فنکشن یعنی فنکشن عبارت د مشخصو کوډونو څخه دی چې د کمپیوټر په واسطه جوړ شوي دي او د مشخصو حسابي مقاصدو لپاره استعمالیږي دا د فنکشن تعریف اوس راځو kind of functions سو قسم فنکشن لرو فنکشن از ڈیوائڈیڈ انٹو ٹو مین پارٹ اول یا اے بیلٹ این فنکشن ہسے خنور انوام لری کنا خدای چی دی عمومی ڈول سرا پتا کر دو ڈول بند تقسیم شیوی دی بیلٹ این فنکشنس یو بیلٹ این ویل ڈیفائن فنکشنس بیلٹ این فنکشن سے تول کی گی اور ڈیفائن فنکشن سے تول کی گی صحیح بیلٹ این فنکشن اک فنکشن تول کی گی چې د کمپیوټر په واسطه جوړ شوی دی یعنې دغه فنکشن د کمپیوټر په واسطه جوړ شوی وي او زموږ په پروګرامونو کې وجود لري او بل ډیفاین فنکشن چې دی دغه فنکشن د پروګرامر په واسطه جوړیږي یعنې دا آلریډي جوړ شوی وي او دا د پروګرامر په واسطه جوړیږي صحیح
لازم تاسو ته د بلټ ان فنکشنز څو اگزامپل کار کوم. دا خو تاسو ټول فرمولې وي چې کار م تاسو وکړو فنکشن دپاره. مثلا یو د هغې څخه دا دی که نه. بله خبره ضروري دا ده په فنکشن کې چې په بلټ ان فنکشن کې یو خو به دایي که نه چې زیکول شو پکې، او هغه نه بعد به تاسو د فنکشن نوم لیکئ، مثلا سم یې ولیکو، او ورپسې د نوم نه بعد قوس شروع، او په آخر کې چې ټول فنکشن د خلاص شو قوس به بندوئ. یعنی ګوره په فنکشن کې موږ سره درې شیان مهم دي. اول از اکول علامه، ورپسې د فنکشن نوم، بیا قوس شروع، او په آخر کې قوس کلوز. شاید د دې قوس منځ کې تاسو کریټیریا نور شیان ولیکئ ورته، صحیح ده؟ خو په هر صورت باندې زه راځم تاسو ته د اگزامپل کار کوم. مثلا زه غواړم تاریخ او ټایم موجوده پیدا کړم کمپیوټر کې. دې دپاره کمپیوټر کې تیار جوړ شوی فنکشن ده چې هغه به تلی کې از اکول ناو، قوس شروع او قوس کلوز، انټر به کې څه کوي موږ ته هم تاریخ او ټایم ښیي موږ ته. یعنی دې کې موږ داسې نشي کولی چې د ناو دبلیو په ځای باندې وای ولیکو، دا غلطه شوه. ګوره نه مني دا کمپیوټر. فنکشن او فرمول کې ګوره فرق دا دی چې فنکشن تیاره جوړ شوي اوسي، مشخص نوم لري، هغه به لیکي او مشخصه وظیفه درته ښیي، مشخص وظیفه لري، هغه درته کار کوي. او فرمول کې ته د خپل ضرورت مطابق، لکه دلته اوس وګوره هماغه ټیبل وو، دلته کې مونږ ته جمع و جمع م کړه، دلته کې مونږ سره ضرب و ضرب هم استعمال کار هم ته واغستو، دلته کې مونږ سره څه شی و پکې، دلته منفي وه تفریق نه هم استفاده وکړه، دلته مونږ سره تقسیم نه استفاده وکړه. یعنی فنکشن فرمول چې دی مونږ د خپل ضرورت مطابق مونږ په خپله جوړو، مګم فنکشن کې ته خپل په خوښ باندې کار نه شي کولی. ه ته دا کولی شي چې ضرورت ته دې وګورې، مګم که چیرې دې فنکشن کې به ته تغیرات نه شي راوستلی، هماغه مشخص وظیفه اجرا کړي او مشخص نوم لري هغه به لیکې. ته دا نه شي کولی چې ته ورته ولیکې چې دا داسې کوو، مثلا وای په ځای ډبلیو او ډبلیو په ځای دا، نه، صحیح شوه. اوس مثلا زه ایز اکول نه ورته ولیکم قوس شروع قوس کلوز، دا مونږ ته ټایم ریټ ښیي. یا مثلا ما ته تاریخ په کار دی، ایز اکول ټوډی مې ورته ولیکه، دا د ګوره قوس شروع قوس کلوز، ما ته څه وښودو تاریخ، صرف تاریخ وښودو. یا دلته کې ما چېرته پیسې جمع کړي، لیکلي 1000 روپۍ، 2000 روپۍ، 3000 روپۍ، 4000 روپۍ، غواړم دا جمع کړم، ایز اکول سم به ورته ولیکي قوس شروع، او د دې منځ کې به کریټیریا یا خپل شرط ورکړي چې کوم ځای جمع کول غواړي، روز ما دا ځای په کار دی، بیا به قوس کلوز کړي. او که قوس ته کلوز نه که هم خپل قوس لازي وسره، ګوره قوس لازمي دی، لازي وسره. دا موږ سره څه شی فنکشن. بل په مایکروسافټ اکسل کې چې دی موږ سره په عمومي ډول سره نه قسم فنکشن دی، صحیح ده؟ نه قسم فنکشن چې د هغې د جملې څخه اول موږ سره څه شی دی فاینانشل، فاینانشل فنکشنز دي. دویم ورپسې موږ سره ډیټ ټایم فنکشنز دي، پکې موږ سره دریم ورپسې موږ سره میت اینڈ ٹرائک نومی فنکشنز دي. سپیلنگ کې لږ څه ناسه اشتباه کی او موږ جوړ کړو ٹرائگنومی فنکشن، ٹرائگنومی رائٹ کلک فنکشنز، ٹرائگنومیٹری فنکشنز. اور پسی مونگ سے ربل سٹیٹسٹیکل فنکشنز دی مونگ سر ملتا بدا ایس ویر کورتا. بل مونگ سر لک اپ and reference functions thi. Or possible mung sara database functions thi. Bal or possible mung sara text functions thi. بل مونږ سره لوجیکل فنکشنز دي. او د لاسټ ون انفورمیشن
فانكشنز دي، چې هر یو دنه بل خیر سره ان شاء الله سټپ بای سټپ خو په تفصیل سره وي، کوشش به وکړو ان شاء الله تاسو ته خخه ایگزامپل او خخه مثالونه درکړو، او دومره درس په دی اول لیکچر کې بس دی، آینده لیکچر کې به ان شاء الله په تفصیل سره شروع کوو.